او په نایروبی کې د ماتاری په نوم یو بې وزله ناحیه د څه د پاسه نیم میلیون خلکو کور دی، خو په دې سیمه کې یوازې درې دولتي ښوونځي شته. کم فیس لرونکي سیمه ییزه ښوونځي هڅه کوي دا ستونزه حل کړي. دا چې د هغوی زیات ښوونکي پوره نه دي روزل شوي، اوس یوه مؤسسه دغو ښوونکو ته د روزنې ورکولو پروګرام په لاس کې نیولی دی. د امریکا غږ خبریالې جیل ګریک په دې اړه رپورټ لیږلی. د ډیګنیټاس پروجکټ د سازمان په وینا څه د پاسه 8000 ماشومان د نایروبی د مټاری په بېوزله دره کې په یو له 15 ښوونځیو څخه چې د حکومت له ملاتړ پرته فعالیت کوي زده کړې کوي. د مرستې په موخه د ډیګنیټاس سازمان د ښوونځي ښوونکو او اداري کارکوونکو ته مسلکي روزنه ورکوي. د هوپ کمپیشن سنټر د ښوونکو مشر چارلس موتیبو وایي چې دا پروګرام له هغه سره د هغو ستونزو په حلولو کې مرسته کړي چې زیاتره زده کوونکي ورسره مخامخ دي. یوه ستونزه د درسي موادو کمبود دی. درسي مواد د ماتاري په دره کې په زیاترو ښوونځیو کې نشته. امنیتي ستونزه بل اندېښنه ده او موږ د اوبو او د ډوډۍ ستونزه هم لرو. تیفني چانګ نیاګا د ډیګنیټاس د بنسټ ایښودونکو له ډلې څخه ده. هغه کیمیا ته د لومړي ځل لپاره په 2008 میلادي کال کې د هارورد د پوهنتون د وڅېړونکي په توګه راغله او د سازمان په جوړولو یو وروسته له هغه پیل وکړ چې د نایروبی ښځو د خپلو ماشومانو د زده کړې د اهمیت په اړه له هغې سره خبرې وکړې او د غیر مسلکي ښوونکو له حالت څخه خبره شوه. هغوی د ماشومانو د پرمختګ او زده کړې په اړه هیڅ څه نه درلودل. هغوی هیڅ نه پوهېدل چې با کیفیته ښوونه څنګه وي. نو زموږ هیله دا وه چې د ښوونکو په روزلو او د ټولنې د رهبرانو د ودې له لارې وکړای شو چې ټوله ټولنه د زده کړې په لور وهڅوو او بدله یې کړو. لیلیان اتمسی د لومړنیو زده کړو د یوه ښوونځي د ښوونکو مرستیاله ده. هغه وایي چې ډیګنیټاس هغې ته د روزنې هغه مهارتونه ښودلي چې په کالج کې هم نو زده کړي. لکه د ماشومانو ځواکمن کول، له ماشومانو سره د ښو اړیکو زیاتول، هغوی هڅول، لکه هغوی ته دا ویل چې آفرین ته دا کار کولی شي، او صرف هغوی د دې دپاره هڅول چې تاسې هر څه کولی شي. نیاګا وایي چې په مټاری کې په اوسط ډول ښوونکي د میاشتې $40 معاش اخلي، نو دا روزنه هم له هغوی سره مرسته کوي چې د خپل مسلک د اهمیت په اړه وویاړي. نو د ښوونکو د هڅولو یوه لاره له هغوی سره زموږ مسلکي چلند دی او ښوونکي د هغو مهارتونو په لور هڅول دي چې په رښتیا د هغوی کارونه اسانه وي. له 2009 کال را په دېخوا ډیګنیټاس له 15 ښوونځیو سره کار کړی او څه د پاسه 270 ښوونکي د ښوونځیو مدیران او د ټولنې غړي یې روزلي دي. سید عزیز رحمان د امریکا غږ واشنگتن.